الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له هو الأول والآخر والظاهر والباطن ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الناس إن كنتم في شك فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله
ولكن اعبدوا الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم آمنت بالله صدق الله العظيم درود شريف اللهم صل كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد عزیزانو د جامع المعقول والمنقول ماہر اسماء الرجال ماہر فنون شیخ الحدیث و شیخ القرآن مولانا سلطان غنی عارف شہید رحمہ اللہ دباغ گلانو او دهغ د کلی کھوئی برمول او د گرد و نواح د قرآن و سنت پر نسبت راغلو علماء کرامو د جماعت اشاعت التوحید و سنہ عاشقانو گرویدگانو مسلمانانو لویو وڑورونو قرآن واحد یو آسمانی کتاب دے چہاغا دا تحریف او دا تغییر نا پاک او بچ ساتلے شوے دے و دے تمام کائنات کے دا خالق او دا مخلوق پومینس کی واحدہ ودارا بیتدا انبیاء دا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نوڑان دے راتلل
او جبرائیل امین با وقتاً فوقتاً دنیا تا د وحی په سلسلہ کی تلو او راتلو د اسمانونو او د زمکی بلکې د عرش او د هغې نه برا او د زمکی د انسانانو په مابین کې یوا سلسلہ او یوا رابطہ جاری وا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ آخری نبی دے دہاغ نبوت تر قیامت جاری دے او بل نبی دنیا تا نرازی او د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا وفات د جبرائیل امین هغا سلسلہ د تلو راتلو دنیا نا ختم شوا ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہا دخپل جڑا سبب ابو بکر و عمر تا ہمدا بیان کڑیو چی زد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات نجاڑم وفات یو امر یقینی دے اتسوک پاتے کے دے نشید رب العالمین علاوہ حقی فرمایل چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات نفس کافی ورز رستو چی زما دسترگن اخ کی بہیگی نو دا پا دے خفگان چی دا جبرائیل امین آغا تگ را تگ دنیا تا ختم شو دا وحی آغا مبارک سلسلہ چاغ دا کائنات دا پارا دا رحمتونو سببو ترچو پورے چی وحی راتلا احکاموں کے مسائلوں کے رد و بدل اسانے امکانات موجودو او دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا وفات او دا حق دنیا نا پا تشریف اڑلو باندے حق سلسلہ ختم شو خود خالق و دا مخلوق پا مابین کی حق مضبوط واسطہ و رسائے چاگیتا اللہ جل جلالہ ہم رسے فرمائے لیدام قرآن کریم اعلان کی وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا اے دا تمام کائنات مسلمانانو چاہم چے اعلان کڑے دے چلا الہ الا اللہ اید ایمان خاوندانو تاسل امر دے چے واعتصمو بحبل اللہ اے مومنانو یوازے لیدلو سرے کار نکیگی اے دو کوئی برمول مسلمانانو دستاسو پتا وسط باندے من طول دنیا مسلمانانو تا درخواست کہو چی خلق و یوازے خلولو سرکار نکیگی اے مسلمانانو یوازے تلاوت سراہم کار نکیگی اے زمنگا گیر چاپیر دو قرآن کریم نا رسم و درواج جڑو ان کو یوازے ہی لئسکات کے مردتا مخ کے پوڑلو باندکار
بلکہ اللہ فرمائی واعتصموا اللہ دا نفرمائی چھ تاسو گوتے وروڑے اللہ دا ہم نوائی چھ خپلے کے اللہ جل جلالہ دا ہم نوائی چھ صرف یہ گورے اللہ دا ہم نوائی چھ صرف یاد کے اللہ دا ہم نوائی چھ صرف الفاظ خیستہ خیستہ ہوائے اللہ جل جلالہ اعلان کئی واعتصموا بحبل اللہ سبحان اللہ اعتصاموں کے مضبوطی منگولے خخے کئے پدیر سے باندے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام فرمائی داغ شاگردان وائی دا جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نبی اوری دلی الحبل الممدود من السماء الى الارض هو القرآن اے خلقو آگا رسے چھ دا عرش نبرنا رازوڑند دا تر دنیا پورے دے پورے دا سے منگلے ون خلوے دا سے مضبوط را ٹھنگکے چھ کچرے کلا دا فتنو ہوا گانے راگلے دا عذابنو ہوا گانے راگلے زمکے باندے دا ہلاکت زلزلی راگلی دا اللہ جل جلالو دا قہر و دا غضب سلسلے راگلے زمکا پروردگار عالم کلا اکڑا او دے زمکنا پروردگار عالم جہنم جوڑ کو او دے کے ہر طرف تا لمبے روتی او دا سبب دا حلاکت و گرزے دو نتچیوی دا سے رسے پورن خطیوی او تا دا رسے دمرا مضبوطا ٹنگ کھڑیوی او دمرا کلک دینی ولیوی عمل و عقیدے سراؤ دا سی کلک اعتصام بالکتاب دے کڑیوی چی دنیا ٹول ازم کلان دے لاڑشی پولیس راتنا جہنم تا خلق پریوزی او تا دا پروردگار عالم دار سے دمرا مضبوطا نیولیوی چھ دار سے برا خیجینو تا زان سرا جنتنو تا خیجائی او زمکی تا دی پرے نگدی جہنم تا غرزولو تا دی پرے اللہ فرمائی چھ دا دمرا عظیم کتاب دے دا دیرا لگلو والا ہم دیر لو عظیم اے دا کوئی برمول مسلمانانو دا دیرا لگلو والا چوک دے دا دے قرآن دا خپل مخلوق دا پارا خوخولو والا چوک دے القرآن کلام اللہ وخرج منہ دا اللہ جل جلالہ قرآن چھے دے اے دا کوئی برمول مسلمانانو دا تاخنو کی پروت کتاب دا دا تمام علوم نارستو کڑے شوے کتاب دا ہگا دا گردنو نا ڈک کتاب دا ہگا کتاب چی صرف دا مرگ پا وقت کی خلق راخلی صرف ختمنو تا یادے گی صرف تاویزنو تا یادوی صرف دا دنیا و دا مال و دولت ذریعہ گرزائی دا ہگا کتاب چی دا خلق و معاملاتو پا وقت کے دا قسمنو کتاب گن لے دے اے خلقو دسقاتنو کتاب گن لے دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی القرآن کلام اللہ اے خلقو دا کتاب دا اللہ جل جلالہ کلام دے وخرج منہ او کلام دا متکلم دا میز نراوتلو والاوی دا کلام دا رب العالمین طرف نراغلے دے دا دے خوخولو والا چوک دے اے خلقو زمنگ دا پارا دا دے قرآن
دستور جوړولو والا څوک دی منګ ته په دې باندې د منګلو خښولو او امر راکولو والا څوک دی لږ په زور وایې ټول وایې چې د دې امر راکولو والا څوک دی اے خلقو دا هغه کتاب دی چې د دې راوړلو والا جبرائیل امین دی او چا باندې چې نازل دی آغا محمد امین دے صلی اللہ علیہ وسلم آغا شخصیت دے اغلا پروردگار عالم دمرا مقام و مرتبہ ورکڑے دا ولی اللہ تا پتوام چھ دا آخری نبی دے ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین اے خلق جناب محمد مصطفیٰ احمد مجتبہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم آغا شخصیت دے چاغا دا چا رسول دے اے خلق دا چا پیغامبر دے اے خلق آغا کلام دا چا دا طرف نمندلے دے آغا محمد مصطفیٰ چی چا باندی قرآن کریم نازل دلے والاو چا باندی مسئلہ توحید نازل دلو والاو چالا چی اللہ جل جلالہ دا مقام ورکولو والاو آغا صاحب قرآن ہم لوئی کمالون نڈک شخصیتو اے خلق دا جناب محمد مصطفیٰ مقام او مرتبہ دتشی پا وجبان دے دا لگ پزورو آئے پیغمبر تا مقام پتشی ملاو دے اغلا فضیلت و مرتبہ پتشی ملاو دا اللہ جل جلالہ پا کلام باندے ملاو دا آغا رشتی نبی آغا کمالات و نڈک پیغمبر کہ اپنے تو اپنے ہیں غیر بھی اس کے کمالات کے قائل تھے اغا دا سے پیغمبرو چخ پل خلا پریگدا اغیارهم دا حق مقام منلو اغیارهم دا حق مرتبہ منلا والفضل ما شہدت به الاعداء جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لاچی پروردگار عالم پہ دا مسئلہ نازل کھڑے نوا لائے ورتدا کتاب ورکھڑے نو چونکہ پکم شخصیت باندے چھ دا مسئلہ نازل دلو والاوا کما مسئلہ آغا مسئلہ چھ نند حقی پا وجہ باندے خلق یو بلتا گوتے ہوگدوی آغا مسئلہ چھ خلق داو داس مسائل خزد کول ضروری گنی خلق دا غسل دا استو طریقیز دا کول خو ضروری گنی خلق دا مزمزیو دا استنشاق دا کول خو ضروری گنی خلق دا مستواک دا وحلو طریقیز دا کول خو ضروری گنی ولی دا لا جل جلالہ آغا مضبوط مسئلہ آغا عظیم مسئلہ آغا اوچت مسئلہ چھ داغی پا وجہ پروردگار عالم تمام کائنات پیدا کری نن خلق داغی مسئلیز دا کولو تا تیار نن چچو کا آغا مسئلز دا کئی آغا پس مکہ باندے ناستی او کم خلق چھ دا دے مسئلے خلاف کئی آغا محلاتو کی گرزی کم خلق چھ دا دے مسئلے عاشقان دی آغی تا خلق پنچ پریان وائی او کم خلق چھ دا مسئلے سر دشمنی کئی آغی تا خلق دیو بندیان وائی چشے وائی یرجی منگ دیو بندیانیو او چوک چے دا توحید و توحید کئی یرجی دا پنچ پریان دی چشے دی دا ولی دا نوم چی منگا اگر چی دی نوم باندے فخر کو زکا چی منگ تا دا نوم دا چشی پا وجہ ملاو دے وی لاس می تڑی جیل تا میں بیائی
لاس می تڑی جیل تا میں بیائی خافا پر نیم د جانان پو چلان زمان منگ تا کچرے دانم چوک دس پکوالی پنیت باندے اخلی منگا پہ راضیو منگا پہ خوشحالیو ولی چھ منگ تا دانم اے خلقو د چشی پا وجہ ملاو دے حقا جناب محمد مصطفیٰ احمد مجتبہ سرور کائنات چھ چا باندے دا مسئلہ دا توحید نازل دن کے واو حقا دا 12 سال پا عمر کے روان دے خپل تر ابو طالب زان سرا شام تا روان کڑے دے اخپل خوپر ایک دا لگ دا غیرو لگ دا عیسائیانو گواہی و گورا اے خلقو آغا پیغمبر روڑے کتاب دے چھ دا آغا مقام تک چر گورے نو یادو ساتا دا آغا دلوڑ والی دا وجنام ستابا تو پید سر نو غرزی اغلا اللہ دمرا لوڑ مقام ورکڑے دے لا يمكن الثناء كما كان حقه لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد از خدا بزرگ توی قصہ مختصر 12 سال پا عمر کی ابو طالب سر روان دے یو زے کی حقوی پڑاو آچولو آغا زے کی یو راہب پاتے کے دو بحیر راہب آغا دیرو زمنونا دلتا دیرو راوی وی چکلا باہم دا قفلے پا دے لار باندے تیرے دلے دی زے کے بے پڑاو کولو کچرے بحیر راہب خلق لباہر راوتلے لگ پزورو وائے راوتلے آغوی دنیا دا چوک بزیو چوک برازی دے ورز باندے بحیرہ راہب راوت او دا خلق مینس کی دا سی گرزی لکا چی ہیرہ تلاش کئی لکا یو شیچے تلاش کئی گوہر تلاش کئی وی چے غٹی پسے وہی پلاس بدرشی چاویل چے پدریاب کے گوہر نشتام چاوی چیز مکہ باندے سپگ میں ان مرن ملاوی گی آغا بحیر راہب گرزی سوکتے تپوس کئی چیت سگورے آغا ورتوئی ما پریک دے زخپل مقصد گورما یو سڑے گوری کلا بل گوری بالآخری چکلا دے 12 سال پو معشون نوجوان باندے نظر پریوت ولی باندے ورتلاس کے خود بے ساخت دخلے نووت وی دا آغا دا دوارو جہانو سردار حلق دغدے آغا نبی آخر الزمان دغدے آغا ٹولونا آخری نبوت چھ چاہتا دا ملاوے دلو والا دے آغا دغدے آغا زمنگ کتابونو کے چھ دا چاہ تعریف موجود دے آغا دغا حلق دے خلق تے تپوس کئی چھ اے راہباو سقی صدا آغا ورتوئی ما پدی باندے او پہ جندہ کلا چھ تاثرہ روانوے آغا دغرونو پلار باندے ہیچی او دا سے کانے نو ہیچی او دا سے ون نوا چھ دی الکلے سجدن لگولا ہری و کانی ورطا سجدہ لگولا ہرے ونی ورطا سجدہ لگولا او دا قانون دے چھ لوی پیغمبر نہ علاوہ بل چالا دا سکار نکیگی نو بیا چھ کلا تاثرہ روانوے دور یزی و ٹکڑ ملی دا آغا دے حلق باندے سورے کڑے واؤں کلا بحیر راہب دے خلق لروٹے وکڑا اور آویستانو دے ٹیم کے جناب محمد مصطفیٰ احمد مجتبہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم او خانو چرولو تا
داسی یو طرف تا تلیو بحیرہ راہب پختنا اکڑا وی حقا معشوم چش وی او خانے چرولو تبوتلی وی وی را وی غواڑے ولی ما دا روٹے دا کولو اصل مل ما حقا دے ما خود حقا پا وجہ تاسو تا روٹے کڑے دا نو کلا چھ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم لار باندے را روان دے نور خلق ناستی دیوی ونی سور لاندے څومره چې د سیوري والا علاقه ده هغه ځایونه خلکو قبضه کړي دي محمد عربي را روان دی برا په یوه ټوکړه د وریځې را روانه ده او هغه د باندې سیوری کوي دی راغې و هغه ځای باندې کېناسته چې نوره سیوره نه وه یو ځای کې عام ځای کې کېناسته هغې باندې برا د ونې سوری یا ډکی نه و فوراً ونې ډکی راتاو شو جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم باندے سیور اکڑا اگر راہب خلق تاوی چھ داونی تاو گورا دا هغه چا پسی نزی دا چا عام سڑے ندے بیائی ابو طالب تا سوالو کو ورطویوی چھ لویو لویو پادریانو لویو لویو راہبانو دا دی عیسائیانو دا روم حکومت لا الٹیمیٹم ورکڑے دے آغوی خبردارے ورکڑے دے چھ گورا هغه محمد آخر الزمان آغا خاتم النبین آغا سردار دا انبیاءو آغا دا دوارو جہانو سردار پیدا شوے دے او یوی قافلے کے زمنگ ملک ترا روان دے بادشاہ امر کڑے دے ہر لار باندے دے خلقو دریگی دا سڑے جوندے پاتے نشی دا قاتلان او دا گرفتر ولو والا ہرا گلے ہرا کچھ باندے گرزے دل دید بحیرہ راہب تا ہمرا رسید لیو او دتے تپوسو کا سلا راغلیے آغوی ہوئی چھے دا سے قصہ دا ورطوئی چھے ظالمانو کم کار چھے اللہ کئی نو چوئے اکوے ودرولیشی دا دا عیسائی عقیدوا ارمان دے چھے نن مسلمان وہی دل کی پپولے جل اٹھے سینے کے داغ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے نن منگ پلو مسلمانانو سارا مجبوریو پا مناظرو باندی او سینے مو وشلے دے پا تقریرو باندے او گوتے مستڑے شوی پا کتابو باندے جب مستڑے شوی پا درسو باندے تولی دنیا تا اشاعت و توحید و سننا سیسا پلائی ہوئی دیوار پشان والاڑ دے خلقنا ووٹ نغواڑی اید کوئی برمول مسلمانانو خلقنا نوٹ نغواڑی اے خلقو ہیچ دنیاوی غرض نشتا صرف دا کی دور باندز دکئی چھ اللہ جل جلالو کم کار کولو غواڑی ٹولا دنیا طاقتو نکیو زیشی آغا کار ادرولے حسارولے آغا راہب دے عیسائی دے آغا کی دخکار اکڑا آغا ورطوئی چھے ظالمانو کم کار چھے رب العالمین کئی نو چوکی حسار ولے ادر ولے شی خلق ورطوئی چھے نازمنگ یقین دے چھے ادر ولے نشی و منگلا دا بادشاہ ڈر دے خلق واپس لاڑل نو راہب ورطوئی چھے دلتا ہم خلق راغلیو اے ابو طالبہ دا معشوم دا دے زین واپس کا دلا خطر دا دا گرفتارے دو دلا خطر دا دا عذیت و دا تکلیف رسولو ابو طالب دے دا دیجینا کسانے ورسا رکڑل واپس کو آغا پیغمبر دمرا لوی مقام ولی حغلا اللہ ورکڑے ہو زکا چاق باندے ڈیرا لویا مسئلہ نازل شویوا ڈیر لوی کتاب نازل دلو والاو اید مردان کوئی برمول مسلمانو آغا خوار و عاجز و فقیر کتاب نمچ شیدے وہی تم تو غیروں کی بات کرتے ہو ہم نے اپنے بھی آزمائے ہیں
تم تو غیروں کی بات کرتے ہو، ہم نے اپنے بھی آزمائے ہیں، لوگ کانٹوں سے بچ کر چلتے ہیں، ہم نے پھولوں سے زخم کھائے ہیں۔ اے خلقو چھ کلا منگ دا مسئلہ بیانو، کلا چھ منگا توحید مسئلہ بیانو، ہندوان زمنگتا مخیتا رکاوٹ نجوڑی گی۔ اے خلقو عیسائیان منگتا مخیتا ولاڑ، لگ پزور وائے کروٹے اچھے مخوڑلیوی، لگ پزور وائے چکلا منگا مسئلہ دا توحید بیانو، سکان منگتا مخیتا ولاڑ۔ اے خلق و ہندوان سرد دی چے زمنگا او دا دین و دا ملک دشمنان دی، منگتا دے مسئلہ کے مخیتا ولاڑ۔ اے خلقو کا دے مسئلہ تا ملا تڑلے دا مخالفت کئی، آغا اخپلی کئی، آغا رشتہ داری کئی، آغا خلق کئی، چی آغا زان لا اہل سنت والجماعت وائی، زان لا دیو بندیان وائی، زان لا اخپل وائی۔ اے خلق زکا خوائم چی دل کی پپولی جل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔ دا خدا سے کلمہ وا، دا خدا سے مسئلہ وا، چھ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم یو زلی یو دیہاتی توئے چھ اے دلہ بندہ تدا گواہی کئی او کن کئی چھ نشتا لائق دا عبادت، نشتا دا نظر و نیاز لائق، وہی خالق، وہی مالک، وہی مشکل کشا سب کا، وہی ایک غوث اعظم ہے، یہی للکار دیتا جا۔ آغا دیہاتی توئی چھے تدا گوہی کئی کنا چھے اللہ یو دے، او جناب محمد مصطفیٰ دا اللہ جل جلالہ برگزیدہ پیغمبر و رسول دے۔ آغا ورتوئی چھے اے محمدہ تا سرد دی گواہے چرتا بل سوکم شتدی او کیا وازی دی زلی دلے امام، سوکشتہ دے چستا تائیدو کی، سوکشتہ دے چستا ملگرتیاو کی، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اے خلق دا مسئلات سمرا محبوب دا، اے خلق دا مسئلات سمرا اوچت دا، اے خلق دا مسئلات سمرا بے غبار دا، اے خلق دا مسئلات سمرا اتفاقی دا، دے کے اختلاف نشتا، ودا اللہ بندگانو چی دے کے اختلاف راشی، دے چاپ کے شک راشی، دے چاپ کے شبہ راشی، آغا سڑے یادو ساتے آغا اختلافی مولا و مناظر گن لے نشی، بلکہ آغا دا دے کلمے دا توحید او دا دے دا چتر نا خارج گن لے شی، چشے گن لے شی۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتوئی چھ تالا تائید پکار دے ہوئی آؤ۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایوید کے کروانے تا اشارہ اکڑام، اشاری سراد کی کروانا دا چاپ حکم، اے خلقو دا چاپ حکم، زکا چھ انبیاء اولاس کے معجزات نشتا، معجزات ورکولو والا چوک دے، اولیاء اولاس کے کرامتون نشتا، کرامتون ورکولو والا چوک دے۔ اے خلق و جماعت شاعت التوحید و سنہ، ند معجزات منکر دی، ند کرامات منکر دی، لگا زاوید خیال بدل والغواڑی، لگ سوچ بدل والغواڑی، منگ صرف دا وایو چھ کرامات، کرامات الاولیاء، نو کرامات مضاف دے، اولیاء مضاف لے دے، قانون دا دے چھت کلا مضاف پہ جنے، نو اغنا مخ کے با مضاف لے،
غلام زید داد زید غلام دے نو کت زید نہ پہ جنے تب غلام سو پہ جنے کرامات الاولیاء کرامتنا دا اولیاء اول ولیو پہ جنا پس دا حقین کرامتو پہ جنا کلی چے وہ پہ جنے بیا لگا زویا دا خیال بدلکا لگ سوچو کا صرف اور صرف داو آیا چھ کرامت کمال د چا دے اے خلق معجزہ کمال د چا دے اے خلق کرامت کی و معجزہ کی اولیاء و انبیاء چاہتا محتاج دی اللہ الصمد اللہ بے نیازہ دے پیغمبران بے نیازہ اے خلق اللہ بے حاجت دے انبیاء اولیاء بے حاجتا بے حاجتا صرف یو اللہ دے نو منگویو چھے خلقو لگا زویا بدل کے لگ دو سوچ انداز بدل کے منگوایو چھے داو آئے چھے دا کرامت ورکولو والا اللہ دے معجزے ورکولو والا اللہ دے او ولیو نبی پا کرامت و معجزے کے چاہت محتاج دی پیغمبر علیہ السلام دا کی کرون الامر وک چراشا دا اللہ پا حکم باندے گواہیو کا دے سڑی پا مخ کے دا اللہ پا حکم باندے آغا ون راغلا زمین کو چیرتا ہوا دا زمین زمکے وشلا والا راغلا او دریزلے ہوئی چی اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ سبحان اللہ اے خلقو کم چا باندی چھے دا قرآن نازلے دا اغلے دمرا لوی مقام ورک دمرا لویا مرتبہ ورکڑا وجات سوا اے خلقو چی اغتا کما مسئلہ ملاوی دلو والاوا اے خلقو اغلا چی کم کتاب ملاوی دلو والاو آغا مسئلہ آغا کتاب دیر دا کمال کتابو اللہ فرمائی چھے پیغمبرہ مسئلہ دا توحید تفصیل سر بیان کا دا خلق دا شک دے چے مڑا حقو کی او دغو کے سفرق دے ولی دا فروعی مسائل او معاملات دا موحدینو او دا غیر موحدینو یو شان دی شک ویلے کی گی تساوی دا اطراف ہوتا چے دوارا طرفا برابر وی نو دا شک پیدا کے دا چھ دیر معاملات او بعض عبادات داد مومنانو او دا غیر مومنانو داد موحدینو او دا غیر موحدینو داد مومنانو موحدینو او دا مشرکانو برابر دی مڑا تاہم کلمہ وائے یر جی داہم کلمہ وائے یر جی داہم مونس کئے یر جی داہم مونس کئے یر جی داہم کتاب لولے یر جی داہم کتاب لولے یر جی داہم حج کئے یر جی داہم حج کئے یر جی داہم روجہ ساتے یر جی داہم روجہ ساتے یر جی داہم ملا دے یر جی داہم ملا دے اللہ فرمائی چھے آغا شے بیان کا اے پیغمبرہ دا خلق و شک راغلے دے دا خلق و گمان راغلے دے خلق و خیال دا دے چھے موحدین و مشرکین یو شے دے مڑا داہم منزو نہ کئے مڑا داہم منزو نہ کئے مڑا داہم مدرسے وائے مڑا داہم مدرسے وائے اللہ جل جلالہ آغا شک ختمی مومنان جدا کئے غیر مومنان جدا کئے چھے ٹک دے منزن بے او شیوی ٹک دے رجے بے او شیوی ٹک دے باز اعمال بے او شیوی خوئے خلقو چھے توحید پکی نوی آغا موحد مومن مسلمان لگ پزور وائے آغا سڑے مومن موحد مسلمان زنوائے مائے خلق قرآن وائی سورت یونس کے رب العالمین فرمائے قل یا ایوہ الناس اے خلقو مشرق سے لے کر مغرب تک شمال سے لے کر جنوب تک ہر طرف نہ کالے اور گورے
مولوی اور غیر مولوی، دیوبندی اور غیر دیوبندی، پنجابی اور پختون، انگریز اور غیر انگریز، عرب اور عجم، الغرض خزوی او کنروی، طولو تا اللہ اعلان کئی قل یا ایوہ الناس، امر دے اے پیغمبرہ برملائے بیان کا، تفصیل سرے بیان کا، دا سے ورتو آیا چھے اے خلقو، دا سے موایا چھے اے مومنانو بیا بوئی چھے منگتے ندیویلی، دا ورت موایا چھے عربیانو عجم بوئی منگتے ندیویلی، یا ایوہ الناس، اے خلقو ان کنتم فی شک من دینی، تاسو کچرے دین اسلام کے شک راغلے وی، تاسو گمان و بدگمانی پیدا شوی وی، تاسو خیال داوی چھ مڑا یو خبر دا، مڑا یو شیو، مڑا آغا ہم منز کئے، مڑا تہم منز کئے، مڑا آغا ہم کلمہ دا پیغمبر وائی، تہم کلمہ دا پیغمبر وائی، مڑا آغا ہم اللہ منی، پخوایو افسر ویلیو کنا چھ مڑا زمانگو اندوانو کیوئی چھ فرق تے، صرف دمرا خبر دا چی اغوی بگوان ورتوئی منگا اللہ ورتوئی، اللہ فرمائی د خلق شک پیدا شوے دے، نا گورا خبردار، اگرچہ بازی عبادتنا یو شیدی، اگرچہ معاملات یو شیدی، مگر قصہ جدا دا، اللہ فرمائی ان کنتم فی شک من دینی، اے خلقو زما دین پا بارکے تاسو کچرے د شک شکار شوی ہے، دوارا طرفونا در تا برابر خکاری، چھ مڑا یو خبر دا پیغمبر علیہ السلام تبایوی کنا، مڑا لگا گزاراو کا زمانگو استاسو یو خبر دا، اللہ فرمائی ورطا ہوایا چھ زما استاسو دیر لوئی فرق دے، مسئلہ دا فرق کما دا، فلا اعبد الذین تعبدون من دون اللہ، اے خلقو دیر فرق دے، زکا چیز عبادت نکوما دا حقا چا چی تاسو چاہتا اللہ نا بغیر عبادت کوئے، تاسو اللہ تا ہم عبادت کوئے، ورسرا غیر اللہ تا ہم عبادت، الک پزور وائے اللہ تا ہم وائے چی اللہ لوئے دے، ورسرا بلد چالوئی ہم، تاسو اللہ تا ہم عبادت کوئے، ورسرا غیر اللہ تا ہم عبادت کوئے، نو فلا اعبد الذین تعبدون من دون اللہ، میں رب کے علاوہ کسی اور کو جھکنے والا، لگ پزور وائے بلچا تخت کے دلو والا، بل چاہتا آواز کولو والا، نیما زبل چارا بللو والا، نیما نو زہی چاہتا عبادت نکم، ولیکن اعبد اللہ الذی یتوفاکم، اے خلقو تاسو خو بازی نائبانو تا ہم خدایانو آئے، تاسو خو بازی غیر اللہ تا ہم آلہ وائے، تاسو خو بازی اولیاء تا ہم آلہ وائے، چاہتا اللہ وائے مام تو خو بچاہتا رام وائے، چاہتا بگوان وائے، چالا با بلیو شے وائے، اللہ ورتوئی چیلانو کا، ولیکن اعبد اللہ الذی یتوفاکم، زو صرف دا غرب عبادت کوما چھ سوک تاسو باندے مرگ راولی، زد مرگ ورکولو والا رب منما، بل سوک مرگ ورکولے، یحیی و یمیت، اے دو کوئی برمول خلقو جوندو دا مرگ ورکولو والا سوک دے،
ذکر د وفات تے مراد تے ناما قبل ټول حیات دے او هغه تربیت دے دا اللہ هغه لویواله هغه ربوبیت چې ته کله نه پیدا کړی تر مرګ پورې ستا پرورش کړی او ستا یې پالنه کړې ده حالات ستا دپاره موزون ګرځولي دي کله خېټه کې کله د مور خېټې نه بهر کله د مور سینو کې دله خوراک پیدا کوي کله د ځمکې په خېټه کې نو اللہ جل جلالہ فرمائی آغا رب تا ورتوایا چیز عبادت کوما چاگا تاسو لمرگ در کولو والا دے وفات در کولو والا دے وفات زکا ذکر کئی مقام دو خوف دے چھ خلقو کے لگا یرا پیدا شی خوف پیدا شی چھ مڑا دا دنیا دا پارا بولے ہا ناروا وایما یوا ورځ د مړې دلو والایما الله فرمای و امرت ان اكون من المؤمنین اشاره کوي چې عبادت خو ټیک دی یو الله ته کوي اللہ تا عبادت کول یوازی کافی ندی منزونا کافی ندی روجے کافی ندی حجونا کافی ندی بلکہ ایمان ورطا شرط دے چشے دے ایمان عقیدہ شرطا او عقیدہ جوڑی گی دا اللہ پا چشی جوڑی گی سور در کے نشتر سے ودہ غنے چاله چې خوب ورزی لاس پورته کې دا څه وجه ده یار تاسو نن باقاعده دا مجمع بې سوره ده څه قصه ده نه بهرحال چغې پزول کار دی دا خو د ګیدړانو کار دی چغې د ګیدړانو کار دی دقه د قرآن آواز چې کم موږ تاسو نه پوښتنه کوو دغه د الله د یووالي ضرب لګول دا کافي دي د وښېدو دپاره او کم سړي چې ځان په زور وده کړی دی هغه ویښېږي ابه څوک راویښوي الله به یې راویښوي نو بهرحال اللہ فرمائی وَأُمِرْتُ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اے پیغمبرہ دے خلق تاو آیا چھ ما تا پروردگار عالم امر کڑے دے ایمان والا او نبیما او بغیر دے ایماننا بغیر دے عقیدینا عمل او عبادت قبول حضور وائے قبول او بیا فرمائی وان اقیم وجہک للدین حنیفا مالداہم امر دے چیز دے زان برابر کما ذکر دو وجہ دے مراد تینا ٹول نفس تے او ٹول اعمال دی ٹول زان برابر کا اللہ تا دا سے حالت کی چتکلکی پا توحید باندے وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ اے خلقو مشرکانو سراچ ہچ تعلق وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ اللہ فرمائی چھے دا لوئی ظالمان دی سوک چھے اللہ سر شریک پیدا کئے سوک چھے آغا صفات چاغد اللہ جل جلالہ پا یواز زان باندے صفات دے حقی کے ورسر چوک شریک نشتا سوک چے حقو کی تاویلونا توجیحات کئی او نور خلق ورن نباسی حق ظالم دے مشرک تا ظالم ہوئی لا تشرک باللہ غالباً چھے لقمان حکیم اخپلو بچو تا نصیحت کئے لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم شرک دیر لوئی ظلم دے اللہ فرمائی وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ اے خلقا مشرکانو سرا تعلق ساتل خوڑیر لرے خبر داو مینا ساتل خوڑیر لرے خبر داو ناستا پاستا خوڑیر لرے خبر دا
اللہ فرمائی وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا سوک چے دا سے ظلم کئی اغ طرف تا معمولی میلانہم مکوا فتمسکم النار او کتاوی سر ناس تا پاستا کوین و تب جنتونو کی غٹو درجو تا ورسی کنا دا معنی بیوی یارا دیر معنی دی دین سمندر دے کہ دیشی دائم پا کی چرتا لکلی اللہ اکبر دا جماعت اشاعت التوحید و سنہ دا امتیاز دے چھ دے عوام پا قرآن پوئیگی کہ مولا غلط شی آیت کے عوام چہرے باقاعدہ سگنل ورکی چی سڑے خطاش دا سر بل زیتا ما گورا دا خلق چہرو تا گورا پتہ لگی چی آغا تالوی چی خطاشوے گلونو دا چا چہرو کی چی دا نئی آغا بیا دا سی خطا کی گی لیکن بیگاہ چی ہو پا پینڈے کی خطاشوے دا سی خطاشوے چی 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 بیخی اللہ اکبر خودکار میٹر کل کل پا مجموع کی نہیں لگی دلے واللہ انسان کے خودکار میٹر لگا والے خود بخود پتہ لگی بعضی سڑی عادتی آغا خپل عادتنا مجبوری و بعضی خبریو کی یو گیدڑو او یو اوخو دا غوی دوستی وا نو گیدڑ ورتاوی چی اوخا رو را دی سین اخوا بالا شے خٹکی دی بدرنگ دی مڑا دا خوراک دنیا میوی دی ان تعدو نعمت اللہ لا تحسوها کچر شماری کستڑے بشی ورتاوی چی غرض دے سدے وی تالا اللہ زوانی در کڑی دا تکا ما پشا باندے سور کے و بس پا دی سین باندے با پوری اوزوال تا با تم زان موڑ کے و زبم زان موڑ کم وہ خوتویلی چڑے رکھا خبرہ دا عادت پوری خبره کوم چې عادتونه کله کله بدلول غواړي کني سړی ته داسې کار پیښ شي لکه بیګا چې یو سړی له پیښ شوی اوخ هم لګیا دی خټکي خوري پردي ګیدړ هم لګیا دی پردي خټکي خوري خرپ خرپ دی نو د ګیدړ خو دومره خېټه ده هغه زر موړ شوی دی اوخ خو زر نه مړېږي ګیدړ ورته ویلي دي چې اوخ وروره زه خو چغې وهم اوخ ورته ویلي دي چې ګوره دا ارمتوب ونه کې مالک بخبر کے ماں بپے مڑکی تو خوب چرتے ہو جائے کہ غلے شتالا خود پٹے دو چل درزی بیگام کوٹے تنہ نہ ہوتا ہے دا چوک چینے دی خبر دا پی نہ پوئی گی دا خود معجزات تو خبری دی کورم ایجنسے کی یو شیعہ تقریر کولو دا شیعگانو دیر ناشنا تقریری اللہ دے تاسو وانوری دے کی ناغت تقریر کولو وی چه صلوات واستو آگوی چه درود نوی نوی چه صلوات واستو ایرانه جبکی وی خلقوی چه اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد بس پا دیزه اسٹاپ شیزه که چه آل نمخ که آگوی تیریگی نا نو مولا تقریر که ہوئی چه جنات چوک چی اول د پیغمبر اولاد سره مینه لري جنات به خلای ورکوي او جنات کې به داسې میوې وي چې یو انګور به د اوښ د کوپري وروي نو لاندې نه یو سړی ورته پاڅېده ورته ویې چې ملا صاحب چې انګور دانه د اوښ د کوپري ومروي دا زموږ خولې به څومره وي چې کېنه ته په منجزاتو نه پوهېږې دا د منجزاتو خبرې دي نو دا منگ چی غگیگو دا دا معجزاتو خبری دی بدی تاسو نا پوئیگی او خورتاوی چی گیدر آرورا چیغی و نواهی اغواتاوی چی او خورورا خپا نشی زما عادت ته زی چی چرتا لارشم چلنج ورکوم او خورتاوی چی خودیتاو گورا چلنج ور نکی دلتا با خواک مالک پٹوی چی راوزی زی پٹی دے نشم تا خود پٹی دو دا تیخت دیر زیاد ماہری گیدڑ ہوتا ہوئی چیز ما عادت تے بیان کوم چلنج ورنکم دا کی دینش اگوتے چی خودیتا ہو گورا لوپاٹا و ٹوپے میں اشتنا چی در تا سر تور کم چی وہ نہ چگے گی مڑا خو گیدڑ خپلا کولا چگے ہوالے چی چگے ہوالے نو مالک راگے گیدڑ خو پٹ شو اگوڑو کے شے دے پٹی دے شو دے پٹی دو چلم ورزی
نو ګیدړ پټ شه او وخې ډېر سخت والو وخ وی چې بچیا خدای به دې ګیر کی همیشه چغې وایي خدای به دې ګیر کی ما تا ته وی چې مه چغېږه ګوره هغه وی چې زما عادت دی وی ښه ټیک ته وخ ورته وی چې په شا کښېنه چې واپس ځو بس وهل خو ما وخوړل خېټه ستا مړه شوه چې د سیند منځ ته لاړو ورته وی چې ګیدړه وروره زما هم یو عادت دی هغه ورته چې د څه شي عادت دی وی زه چې ډېر وهل وخورم د سیند منځ کې لوغړېږم هغه ورته چې دا ارمتوبونه کې ته چې ولوغړېږې ما اوبه ډوبئ وی نه نه دا زما عادت دی ما تا ته وی چې خپل عادت پرېږده تا نه پرېښو نو بس اوس زما عادت دی چې زه وهل وخورم زه ګیدړ ورته ډېر سوالونه وکړه واړه واړه که نه کوټې کې چې پټ یا سړی نو سړی چې کله اوښ څملاسته که نه نو بس ګیدړ نه ټک سا ووته اوبو کې نو عزیزانو موږ خلقو ته وایو چې عادتونه پرېږده دا عادت مه کوه کله کله دا بیکار عادتونه پرېښودل غواړي همیشه سړی یو چغه وهي کله کله ګیر شي بیګا یې ونخره شوې ده په پنډۍ کې خو ځه چېرته بېدله دا نور خلک بیان کې بس ما د غشیاګانو غلې د معجزاتو خبرې وکړې دا اشارې ډېرې وي دا داسې چال شوی و چې یو سړی و هغه به ټول عمر پنجپیریانو له چیلنج یې ورکولې چیلنجونه به یې ورکول نو بیګا چېرته پنډۍ کې داغه خیال دا و مولانا خضر حیات صاحب بیان و چېرته پنجاب کې ډېر لرې ځای کې نو دوی دا باڼلي وو چې خضر حیات صاحب خاص هم نشته بس دلته به زه هغه شمه پټي کې پسته پټي کې ښکرې ووهم نو هغه چې څنګه چیلنج ورکړی دی خضر حیات خوا کې ناست و راپاڅېدلی دی نو بس بیا هغه د ګیدړ مسله وه بیا کوټې کې ننوتی و راوته نه نوره قصه به دله انشاءالله زمونږ د شهید مظلوم بچے مولانا محمد طاہر دامت برکاتہم کی بہرحال اللہ فرمائی چھ مکے گا د مشرکانو نام پریگ دا وعدہ د شرک عادتونا مکوا غیر اللہ تا عبادت موایا غیر اللہ تا چغے موایا د غیر اللہ د جوان سندرے چی فلانے جوان دے دے او فلانے جوان دے دے اے د کوئی برمول خلق جوان دے ذات سوک دے آغا ذات چی آغا باندک چری فنا نرازی آغا سوک دے اللہ فرمائی وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا ينفعك ولا يضرك مخ کے شرک بیان کا اللہ شرک فی العبادت اے خلق و عبادت کی شرک مکوے اوس د عبادت کی د شرکی او هغه جز بیانای چې هغه ډیر لویا مسله دا هغه ته شرک فی الدعا وای اللہ فرمائی وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ موا کوا وازنا موا یارا مدد شاہ اللہ نہ بغیر حق ذاتا چاگا نہ تعالی نفع در رسولیشی و نہ نقصان اے پنج پیریانو اے دو کوئی برمول مسلمانانو دا نفع و دا نقصان رسولو والا چوک دے بس دغاغا مسئلہ دا چی پدی مومن او مشرک جدا کی ورتوئی چی تاسو مکوے اللہ نا بغیر بل چالا آواز بل چالا چغم واہے یہ رجی خیر دے اولیاء دی یہ رجی زمنگا کابرین دی یر جی کدا سے معمولی غنے وسیلہ کی یاد کو لغن دی دا سے معمولی غنے مجلس کے خو یادول پکار دی کا خیر دے وموینو چھ دنیا و شواقیدت دا وجنے نوایو محبت دا وجنے وایو نن سبا خلق دام یو توجیح کئی یر جی دا سے دا محبت دا وجنے وایو ود اللہ بندہ محبت دا وجنے چوک کنزلے اے خلقا محبت د وجه نه خو څوک شرک الله فرمایي که چرې ودې کړل
تا اللہ نا بغیر بل چالا آواز وک تا وتا چغاوالا تا وسیلہ کے یاد کا تا رسیدو کے یاد کا تا پا اوریدو کے یاد کا تا پا جوندو پا حیات کی یاد کو چی آغا جوند دے دے ہمیشہ با جوند دے وی یر جی آغا باندے مرگ نرازی یر آغا باندے وفات نرازی اللہ فرمائی فَإِن فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِّنَ الظَّالِمِينَ کچری دے دا کار وک یا دے ٹوکو نہ وک یا دے دا مینی نہ وک یا دے دا محبت نہ وک یا دے دا جہالت نہ وک فَإِنَّكَ إِذًا مِّنَ الظَّالِمِينَ نو شیب تاسو دا جنت والا ہونا کنا سمانا اذا إِذًا مِّنَ الظَّالِمِينَ تاسو بشید مشرکان ہونا ظالم دیزے کی مشرک اللہ اکبر اس بطور علت ولی اللہ تسوال کوئے آوازے ولی آوازے حغل چغے واہے ولی بلچا تموا ہے اللہ فرمائی وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ زکا چی قانون دادے چی کچری پروردگار عالم تالا دچ نقصان ارادو کی نو هغه نقصان د تکلیف لري کولو والا څوک دی ځکه دنیا کې بل ژوند ذات نشتا هغه یو ذات دی چې همیشه ژوند دی همیشه به ژوند وي هر ځای ته رسېدلو والا څوک دی ہر زینا دا ہر چا آواز اوریدلو والا څوک دی نورا ټول دنیا فانی کی دلو والا دا هیڅ څوک د پاتې کې دلو والا نشتا بس هر یو سړی بزی مومنانو د پارا شہادت مومنانو د پارا مرگ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے مرگ د مومن د پارا تحفہ دا څه شی دی تحفہ دا لہذا مرگ نہ بچ کے دلو والا نشتا نندا باغ چی چالگا ولیو شیخ سلطان غنی عارف رحمہ اللہ آغا ہم نن دنیا کے نشتا خود دنیا آباد دا زکچ دا آباد ولو والا څوک دے منگویو باغی اشتارونو خواہغا باغبان لاڑو باغشتا رونو خواہغا باغبان لاڑو چے علماء ور باندے ڈاڑو جانان لاڑو باغشتا الحمدللہ باغشتا رونو خواہغا باغبان لاڑو چے علماء ور باندے ڈاڑو جانان لاڑو چے مشغلی واد دین د خورولو چے مشغلی واد دین د خورولو چے وہ سلطان او مستغنی او ہم عارف د قرآن لاڑو چے مشغلی واد دین د خورولو چے وہ سلطان او مستغنی او ہم عارف دا قرآن لاڑو خالم و بعملہ ہم ولی او شیخ القرآن و خلقا خالم و بعملہ ہم ولی او شیخ القرآن شاکرہ د شہادت تاج پسر کرو لجہان لاڑو واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین شهداء جماعت شهادة التوحيد والسنة شهداء جماعت شهادة التوحيد والسنة پتی سے باندې به مسکی کی جی خواہ